او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہی غوگو تکیت وصحیح مسلم کی حدیث تھی ما الدنیا فی الاخرہ الا کما یجعل احدکم اصبعہ فی الیم فلینظر بیما یرجع یا بیما ترجع دا دنیا مثال دا آخرت پا مقابلہ کی دیسی دے لکے سڑے جی تاسو کی راولے گی دا گوتت پا دریاب کی وردن نکی نو دے دیو گوری دے گوتی سمر اوبر او چتکڑا دریاب نا دے گوتی سر چی سمر اوبر او چتشو دا دنیا دا دا دریاب سر دا آخرت تی نو چی ردگ معمولی دے گوتی سر سر او چت شوی دا دے دا پار منگا کا دریاب دا غی نزان غافل کو دا زمانگا سمر غافلت بی بیا بلکہ یو حدیث تا بیان کم چی دا زلونم کرا جوندیش پس ای مسلم کی حدیث تا جابر رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر پا بازار تیر شو و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر اخیار انسانو او سنگ با اخیار نو اغا اشرف المخلوقات تی ناغا پا دی بازار کی تیر شو خلق دا بازار پا دی غار اول ایر دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیر شو فمر بی جدین اسک میت فمر بی جدی اسک میت نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیو پیسا باندی تیر شو بیسا باندی چی داغی غوگو نوارو او مر پروت تی نقصانو نسو دی پیدی ساروی کسو نقصانو غوگو نوارو دی او سدی مر دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا صداقہ دا غوگ راونیو وی ایوکم یحب ان لہو هذا بدرہم پا یو درہم بانے بدا سوکوالی صحابہ کرامو یا رسول اللہ منگ بے پیسو نالو تا سو یو درہم وی او منگ با کو بدا باندیسا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیائیوی وی خوکم ندی وی یا رسول اللہ دیکھو مردے که دی جونده وی ده ده بودی غکی بیام عیب ده زمان خواه نو یه ده کم ساروی بیزی یا پیسا ده ده چی غک گوڑی که نو ده عیب ده ده ساروی ده بروگ ده غک مزه که نو یا رسول اللہ که دی جونده وی بوده که عیب ده او تاسو یادوی اخو مردار مر پروت ته فکیف و هو مید اخو مر لی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواه واللہی اللہ رہتا قسم خرم لدنیا اہون علی اللہ من هذا علیکم دا ساروی جی تا سمر سپخ کاری گنا اللہ تا دین زیادہ لدنیا سپخ کاری دین زیادہ اللہ تا دنیا خیستخ کاری عفو سپخ و تخ کاری اللہ پا نظر کی دنیا دمر سپخ دا اچھا چی پیدا کردے دا اگر پا نظر کی سپکا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی کہ دا اللہ پا نظر کی دنیا دا ماشی دا وزر امر قدر وی کافر لیتے او بنا ورگوال او ماو تا پوری دومرن خطی لکا بدا چی امیشہ زمانگ جواند اسر دا مرگ رای دور او بیالا چی زوانی دا تا مرگ رایت کی او زمانگ آزوانانو ما جیب دیگن دا پنزوسو کالو آگے تم بیش رای دور ام خب شپیتو کالوالا کہتے دیو دوی چیارا بابا مرگ رائے دا ہونا آگا بتا دیلا سی برگ برگو گوری تبو جی اللہ ما بگو را دا سی گزارو کو کسنگ کدی چاہتا ہوئی چی سپین گیرے شوی یو داری زان لجا خو کتا کدی ورتا ہوئی چی اس کم زورے شوی یو داری زان لبلا مسر او کتا ہاں کپملا دی دا تیا کالو بودا وٹا پو جی خزوانی خزور دی دنیا لورکنو سقو شالش ما توستا خبر کڑے وکن یو سپینگیرے دا نائی چاپ کے ناسو خود دیسی سپینگیرے ہو دیسی چی یعنی نی پس سر کی طورو اختو نی پا گیرے کی نی پا روزو کی نی پا بریتو کی نو دیو اس ناس تا اکس تاوی چی دا سر علا بری بلیٹ اخرے اکسر دا سپینگیری دا سر امیشہ خرے ہوئی اختن بریتی دیو اس آغا مرتبہ کی دا سو جو کسیم رمہ شرد یو کس راننو تو او سلامیو کو بیدتوی سپنگیری سنگی سر خبر اتری دا مخ کی نوی نی کرسی نبسی مخ روارو وی سپنگیری چاہتا وی تا خو دا سلی او سلم آتے او دا سلی او سل جیرے با آگا زمکی دراجر آگا تو اس تا او سل جا اچھتا پسکم یو اختماتا او خیجز بستان او سلو چھتا کم چی آو پر روزو کی دی یو اختماتا تورشتی ایزوانا
نو برید ستا سپین روز ستا سپینی دی دا پوزی آقا ویخته دیم سپین شوی دی پا گو گوری چیلی کم ویخته بلندی آقا سپین شوی دی ست ویخته دی سپین شوی دی گیره دی سپین دی ستا او سلز پا سلی رکم نو سپین گیرو تا کدی اوی چی یرا مرگ نو آقا خب کی پاتی لازوان زوان تا چیلی اوی نو آقا دا سر دا پا دا آقا پا دایره کی داشتین چی مرگ را روان دی او زکا العلامة أبو إسحاق الألبيري رحمه الله أغنى نسيت كده وقبل زويتا تلا غزويني مو أبو بكر أو أغنى نسيت يو بشيرونه كي كده وقبل بيدير مشهور شو أغنى شيرون علماء بدرسونه كم پڑاوي زا أغنى شيرونه طول نيم خيو كده بكي داويلي و زويتا يو أبو بكر تا ولا تقل الصبا فيه امتهال وفكر كم صغير قد دفنتا زویا چرتداونه وی چیز په ځواني کې ملا وخشتي سوچو که په دې کتاب دې خپل لا سونو باندې سوره ما شومانان خاخ کړی دي دا مو چیز لا ځواني کې وزو مو که ما شومانان نه دي مړه ها او ته ولدا پر دې زره تدانې يم چې شلو کالو کې مړه دي او پنځي شو پنځه لس کې د مور په خېټه کې چې مړي هغه چې نه ایدل ها صاحب کچلې شه دې سلور میشتي تیری شي او د مور خېټه کې مړلې مړ وروته چې ته خبر شي دي سي نو چې دې مړ کې دي شنو مو طالب لري چل او د مور د خېټې نه راوتې رب ته بعد مړلې شي وی دي کنه ری شي میاش بعد کال بعد دو کال بعد مړلې نو ته اخر ځې چې ډډه لګولې دي چې راځه اوس د پنځه شو د ډیر شو د سلويخ ته د شلو کالو یم ته څنګه ډډه ولګو او زره ته دا ویم د زړه نه ته دا خبر وکړه که زما په دې خبرو باندې تاسو زړه راویښ نه شو کنه نو بیا ډېر کمزوري او بیا ډېر شاته پاتې شوي یې ځکه چې دومره جور د مرګ په خبره کې ورننوته او هغه موته راویښ نه کړي نو بیا به څه ووایي خو بیا دغه دی چې لاسنیوه داسې سړي ته پکار ده لاسنیوي حقدار نه دی لاسنیوي حقدار یو شاعر وای شیرونه ویلی خدا شیرونه بگره بزرگ ولی که زیر تهم پاره بی که و بیر ترجمه کو شاعر وای فما لك ليس يعمل فيك وعظ ولا زجر كأنك من جمادي سیسل تعالی انسان نصیحت پتا بندی عمل نکی بیان پتا باندې اثر نه کوي دي سي لکه ته چې بالکل لرګي یا ګټه یا ونه یې پتا باندې اثر نه کوي نو بیا څه وایي ستندم ان رحلت بغیر زادی وتشقى اذ يناديك المنادي ودیر پخیمانه بشي زما په دې خبره بسي چې کله له دنیا نه لاړې د آخرت په سفر او توخه د سره نه وه او ډیر به دې طبیعت خراب شي یونادی کل منادی چې کله د مرګ اواز کوونکی د باندې اواز وکړي ډیر افسوس به وکړي وایي زما په دې نصیحتونو پسې چې ته به دې اوږد سفر باندې وځې او تا سره د سفر توخه هغه نه وي ابو هریره رضی الله عنه په ژړا شو د قبر په غاړه خلکو ته ترې پیغمبر ملګری ته دای ته دای جاړې ولې وایي جاړم په دې چې سفر اوږد دی او سامان را سره لګ دی نو چوسی سړی به اوږد سفر وځي او سامان ورسره لګي او په منځ کې پې ختم شي څومره لوی تاوان یې وکړو ځکه وایي شاعر ګوره اترضى ان تكون رفيق قوم لهم زاد وانت بغير زادي آیا ته راضي په دې باندې چې د یو قوم سره ملګرتیا وکړې او د هغوی سره د سفر ډېرې توخي او تا سره هیڅ هم نه یعنی تا ته دا وایي چې ته په قبر کې پروت یې مقبره کې خواوشا کې خلکو ځان سره توخی راوړي او ته دقې شان خالي ترې په دې خوشحاله په دې راضي ښکلی مثال به درکم چې اوس یو پنځه شپږ کسان په سفر باندې وځي اوږد سفر دی هغه پنځو څلورو په کې ځان له ښه سامانونه راغستي دي خوراک څښاک دوایانې هر څه او ته په کې دقې شان وتې سفر ته سر ته نشي رسولی هغوی ته به ګوري پس کېږي به خوراک تیری ضرورت ته نه دی راوړې څښاک تیری ضرورت ته نه دی راغستې
دوائنو تلی زورت اگه نی راگستی چی دی قبر کی تی کی دی و خواه و شاک خلق و زن سر سامانون راوڑی و تدقشن خالی لاستره اترضا ان تکون رفیق قوم لهم زاد و انت بغیر زادی تبا دی رازی چی دیو دیسی قوم پا ملگرتیا کی وزی چی اگوی زن سر سپر دی پار توخی راگستی و تبا غیر دی توخی نروانی نبی ازکتا تسوی و تب مما جنیت و انت حیون وكن متنبها قبل الرقاد توبو بس دا غسنا سچي دي كلي دو تبو دي دنیا كي او زان پوكا او زان اخيار کا مخ كي دينا چه دا مرق پا خوب باني ودش نو زمتا اصلا داوه كدا بتاسو كي اثر ونه كي نو بيا ما دا بلم سطريقه نرازي چه زاقتا اصلا بيان كم چه بتاسو باني اثرو كي سوچو که خواه و شاکی سوچو که دی حالاتو تا دا خلق سنگ وو او نن نیشتی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا جبریل سویلو لکسات مخیمتا اوستا یا یوسور ازی مخیمتا اگا حدیث بین کرو جبریل علیہ السلام تا سویلو و یا محمد عش ما شئت فا انکا میت اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سمر جون چی تیرے تیرے که خویات ساتا چی گورے آخرانی خبر دی مرگ دے گورے سمر جون چی تیروی تیری کئی اگر آخرہ کسی دی آخرہ کی مرگ دی دا خبر یاد ساتا آگا خپلوان رایت کا چی اوخ کی تاثر او ننشتی آگا ملگری رایت کا چی تاثر او ننشتی دی دنیا اولی منگ دوکا کریو دی خواہشات اولی منگ پا دوکا کیا چی اولیو سوچو کا پا دی که چی دا مرگ ورز موتا نلری ندی اگر کموتا پا دی سرزوانی کیشو کموتا وعلما شمانان شو دا مرگم زمانگ نبیام لری ندی که زوروری دا معنیم رازی که غریبی که کمزوری که توری که سپینی که مالداری او که ملنگ او فقیری خو پتا بانی دا مرگ رازی چرت سوچو که پا دیکی چی دا ورزی دا کشان تیریگی آخرانی انجام بزا ما استا سی دیسی وای ما هو آخر دربی ما هو آخر مطافی زما آخرانی انجام پا دی دنیا کی سده زما نتیجه سده پا دی دنیا کی مرگ دینو آگا مرگ چی دا غین اسا تیختا تیختا نیشتی شاعر وی وی خور الموت اتا قال لی هیا فقم قلتو انی واہن منذ شهر لم انم وی مرگ را پسی را گئی وی ما تیوی چی یاد مرگ اگا سخت رالا چی پاسا ازان تیروا وی ما وطوی چیز کمزور ما بیمار یما میاشوش و چی خوب ملا سینا دیکھڑے وی ما تیوی وورا قال ما مر يسير ما سيأتي فيه غم أنت مردود لحال فيه يشتد الألم وما تويجي تسوي جي تبو دنیا کی ستڑی شوی خوب دینا دے کڑے کما سخت چرا روان دا غدا دی سختینا لگا دا کما چری تیرا کڑی تا ما مر يسير ما سيأتي فيه غم اچھی کمی سختی تیادی اگر تیری شوی دا اگر وڑیوی کم چی رانوانا پایی که لوی غم دے تا دیسی حالاتو تا مخامخ کی دو والی چی پاگی که سختی دیر زیادی کی او آخر اکی برتا دا امام مالک ابن دینار رحمه اللہ یو نصیحت بیان کم او ختام ہو مسک اختتام بے داولن انشاءاللہ مزداری مالک ابن دینار رحمه اللہ پخپل وی یو پیر قبرونو للاڑم اگر نیکان خلق بطلو رکلو قبرون لوخ پوخ وی مقبریت لاڑم ولاڑو ما دی قبرونو تو سوچ میکو نو دا زان سر ادا خبر اکڑو دا شیر پا شکل کی اکڑا سوی اتیت القبور فنادیتها فأين المعظم والمحتقر وقبرون للعالم انو عواز ميوكو چه اغا چشو چه دير عزت منو اغا چشو چه دير زليلو وأين المذل بسلطانه وأين العزيز إذا ما قدر ازان سنة لقيامو بمائي چه اغا چشو اغا دخپل باچائی دلاسے چی خلق زلیل کڑی و کمزوری گنل چی شو آقا زورور چی کلب پچا لاس برکنو لاس بے رسیدو چی شو آقا زورور
وأين الملبي إذا ما دعا، وأين المزكي إذا ما افتخر. أواز موكو تي أغتشيشو تي أواز بيوكنو خلقو بدا أغب أواز باني وي حاضريو أغتشيشو دزان سيبا تنه تي بكول با مجلس كو ببيتا كونو كي أغتشيشو غطي غطي تي بي وي أغا كاروبارو نه و هغه بنگلې و هغه جیدادونه و خایس و زور و قوم و دبدبه و رعب و ځواني و ښځې و بچی و خایس و وی دا خبرې مې د ځان سره وکړې. نو بیا جواب ورکو، بیا جواب ورکو. او دلته دا مړي جواب ورکولی شي نشي ورکولی، خو دې خو حالات معلومه. جواب څه دی؟ واوره جواب هم د هغه نه واوره. دخو آواز کو چیشو کنه؟ ده چیشو جواب داره. تفانو جميعا فلا مخبر وماتوا جميعا وهذا الخبر. طول فانی شوی دی خوری شوی دی تعالی نسو خبر در کون کشتی او نسو خبر بین اون کشتی نستا دا آواز اوری دون کشتی او نستا دا دی سوال جواب در کون کشتی او خو بخورو که خوری شوی دی بيوي لقد ثلد القوم ما قدموا فإما نعيم وإما سقر. قوم پشا کری دی آغا سسے چی مخ کلے گلی دی، یعنی دے چی رچا تب اوس کی اگوی سی چل کرے دی پشا کری دی آغا سا چی مخ کلے گلی دی. فإما نعيم وإما سقر، یا جنت تے او یا گرم جہنم تے. الله أكبر. مخيوي وصاروا إلى ملك قادر عزيز مطاع إذا ما أمر. وديس زور ور باچا بس يوستلي دي أو ديس رب خوالة تلي دي چه أغا سووين وأقا كيكي أقا رب را وقتي دي. نباخرة كتاتوي فيا سائلي عن أناس مضوا أما لك في من مضى معتبر. وإيه تبوس كون كي داغ خلقو چي تير شوي دي تكي تبوس دكره دي كن. إيه تبوس كون كي داغ خلقو چي آغا تير شوي دي دا چي كم تير شوي دي دا دين دوي سيبرت وانا دستو. فيا سائلي عن أناس مضوا أما لك في من مضى معتبر. اي تبوس كون كي داغا كسانو چه مخ كي تير شوي دي آيا پا دغا تير شو خلقو كي استادا پارا سا عبرت نيشت سا درس نيشت. مقبري تاسي چه دلار شي مي گوري اي كلا كلا منگ بسي و عمل بسي و كلا چه تچکر ولگي كنا نزه دي قبرونو بل امنس كاسي ودريگم او صرف دغه سلې هغه آواز لګي بس. او په دې ځمکه کې داسې خلک پراته دي کنه، داسې الله والا، داسې دینداره، داسې ښایسته، داسې مالداره، داسې فقیران او ملنګان پکې پراته دي. بیماران ټول عمر یې په بیمارۍ کې تیر کړی، هغه زورور پکې بادشایان ویره والله که د چا څخه ګوري ټول له خاورو لاندې پراته دي. أو حالي من تداوي وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. راتوي دا من أورنا راتوي دا إيه دا قبر زيارت كون كيا تو خبر دير راودي غوري من تكما شيري دا تو خبر دير راودي أو دا تقوى تو خبر راودي دا طولو نغورة دا دلتا دير بكار رازي دینداری تو خبر او ما اللہ ازمان پا حال بان رحم کی دا مرگ ہمیشہ زانت مخی تساتے جون بم خیستش امیدون بم لنش مصیبتون بم توالش او دا غٹی غٹی قصے بدن ایرشی مختصر جون بتیرے خوندور جون بتیرے دا اللہ بندگی با پکی دا اللہ دنا فرمانین با پکی زان ساتے دیکھ چھے مرگ دیتا مخامخت
نو د نیکانو مؤمنانو بندگانو یو خوی څه دی؟ وخت په وخت ځان ته مرګ رایه دی. ټول سوی شو لس. ها عمران صاحب، اولنی خوی باندې شی چې په غیبو باندې مضبوط ایمانی، دویم په عمل کې اخلاصی، دریم ظاهر او باطنی پاکی، سلورم د مانځه خیال ساتي، پنځم په مانځه کې خشوع او عاجزي، شپږم د شپې الله ته ودرېږي، اووم د الله په لار کې خرچې کوي، اتم د علم زده کوي، نهم د پیغمبر تابعداري کوي، لسم وخت په وخت مرګ رایدی. تلک عشرة کامله. دا لشو او الله دې ستا په علم کې اضافه وکړي، او الله دې نور ترقي تعالی درکړي چې قرآن او حدیث یې زده کړي. په دې باندې دا بیان اختتام ته ورسېدو. امید دی چې چېرته غافله زړه به رابیدار شوی که نه، چېرته اوده زړه به راویښ شوی، او امید دی چې توبې ته به هم زړه شوی، او امید دی چې الله ته به هم واپسۍ ته زړه شوی، او امید دی چې دا دنیا به را تاسې دوکه ښکاره شوي، او امید دی چې د قبر او د آخرت غم به درسره څه نه څه پیدا شوی. نو الله دې موږ سره د آخرت غم پیدا کړي، او الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي کوم وخت کې چې الله زموږ نه راځي، او الله دې موږ له مرګ په داسې حال کې راولي چې موږ په قرآن او حدیث باندې مضبوط یو، او الله دې زموږ مشران کشران کوم چې مړه دي ټول د الله وبخښي، زموږ مور پلار رب العالمین دې په هغوی باندې خپل خاص رحم وکړي. ملاقات د چا د مور پلار چې د الله سره شوی دی، رب العالمین دې د هغوی حساب کتاب آسان کړي. الله دې د هغوی د قبرونو نه د جنت باغیچې جوړې کړي، او الله دې د هغوی په قبرونو باندې د رحمتونو باران راووري، او زموږ کوم باقي خپلوان چې مړه دي الله دې هغه ټول وبخښي، او کله چې موږ د هغوی په لار شو الله دې په هغه ورځ په موږ باندې رحم وکړي، او کله چې موږ په دې خاورو کې یوازې پرېږدي نو الله دې موږ نه یوازې کوي، او کله چې موږ سره د مرګ نه بعد توخه د سفر کمه شي نو رب العالمین دې په موږ باندې خپل خاص رحم وکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.